تاسو دنه کېږئ نه، تاسو بار بار بم لګیا شي شروع شي، نو خلک پهله دنه شي ځان له هر سره راغونډ کړي، نو بیا لا څوک را کوشي ویني دي ښه دې ځه لږه ستاسو توره وګورم چې تاسو ما پهله کوسکې خیال کا وخا دردن سما سره کولې بیا ختم شوي کم دي آ واو درې وانه مړ شو دی نه دی کې غو نشته هو اورے گا ہاں تو اور کوزے گم دا پیٹے چیک کو ملک خیال ہو کہتا سو بس ہاں دا سے ما او اور زے بوا اخلا ما دل تا دن را چکن بار سلا ہوا تے بدا سے دی رو رسی دمنا تا نہ لرے نہ دے ز دا دے رو رسی دوے ای دغه نه دنه شنو به وبو سره څه چل کو دې طرفه وکسان راضی خان تاسو دلته یې ښه شاته سلینسر دیکھا
ના ના દખલ થાય અલ્લા દે કોઈ ડબલ માર કરે દે યસ યસ આ વાવ આવો ગોરા પિંજા કેલા 5 કિલ્સ 5 કિલ્સ